السلام علیکم مریدو سعودی ټی وی نه تاسو ته مخامخ یم واده د زمونږ یو ورور ډیټیل تاسو ته راکته شي ګلزار بھائی دی ډیر مزیدار پروگرام دی ډیر ډیر مبارک شي ډیر ډیر مبارک ماما السلام علیکم ګلزار بھائی وعلیکم السلام ډیر ډیر پسته دی لګی جی ماشاءالله ډیر ډیر مبارک شي تاسو ډیر مننه عزت ماشاءالله تاسو زرا تک ډیر مننه مهرباني ته تاسو زنګ دعوت قبول کو را لای ډیر مهرباني جزاک الله جزاک الله ډیر مبارک شي ډیر مبارک تاسو سره یو ویډیو کرس پاتې ده مارکیټ کې صدر صاحب څنګه یې خیر یو څنګه زوی بابا خیریت دی الحمدلله ثواب ټی وی نه ماشاءالله تاسو مخامخ یې ملګرو ته ډیر مننه بس ټول کتون کو ته بس دا وای چې الله یې چاچ واده نه کړي هغه دې الله دا غسی او رزق یې امين چاچ کړی دی دا په حال الله رحم وکړي گزار بھائی تاسو سوائے زم دغه واو جی دغه وای جو کھائے وہ بھی پچتا ہے جو نہ کھائے وہ بھی پچتا ہے تو بس اللہ در رکھو کہ بس دے گرمائی کے وہ ذرا نہ خبر نہ زمو یو بلگرے چ نوے نوے راگیر شوے کم جی نے زو سو بس تے سو شو اگو گڈ وٹ کاری سو شو ائی دی ائی دی ائی دی سا غزوڑ شوے دے نوے نہ دے ساسو تجربہ سوئی ما تجربہ دا وای ماتا جو بدا وای جو بل کو خوش ہے اے گوری سٹیٹمنٹ خبر ادا سو کا گوری بابی بم کور کے اوری آو گن ہر کا دادی خو گل چ بس سوچ سمجھ سر ہوا ما آو کلا بیا خو صفت بگار دے کنا گورا چ کم خلق نہ واد کڑی دی آو او چا واد نے دے کڑو زما دا ویڈیو کو زما بن نصیحت عمل او کئی خام خوا واد او زر در زر واد او ڈیرا لا ڈیرا لا تاسو لب انشاءاللہ سپیشل ایوارڈ در کو در دے دے لگے دا گورا ظفر اقبال سمو خیا دو گڑو کنا نی پوچھ وی रणमुरीदी का अवार्ड आपको दिया जाएगा इस चीज का मिल गया और मलगर तासु कते सी माशाल्लाह डी मलगिरी रागली दी आप हम मेहमानो दार इंतजाम दे और डीजे किन दे मुकम्मल वीडियो में इंशाल्लाह तासु जमुंग बल पेज आबासीन न्यूज और आबासीन रंग बांधी गो रही दल तासु दपारा सिर्फ यो वड़ा कोते की वीडियो मेरा मनना अल्लाह पामान सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह।